دغه ولا ولا كان بيسي ولا ولا فورمو وركدي ها شكلها ورش نمان لا دلتا ودري کا سکا ویدا سکا ویدا انا باقی کے دپلار اور دینا جاتا ہلا اور قسم دے رہا ہوں پاکستان ادھر وا ادھر وا ادھر وا گشا لسی سوخا شباب لسی سوخا لسی سوخا شباب لسی سوخا لائسنس ہاں لائسنس آه لائسنس بس پوه شي کنه سرجی لائسنس مسله ده کنه یار ورا مور میل ته اسپیتال دي خبره را یو خبره را دا په 14 اگست په ورځ باندې تاسو پروت باندې رواني دا کورونا مخمخ ته څه کوي دا یو بل ګوره ګوره دغه یو ورځ په کال کې راځي هغه تمام سلیبریشن یار پاکستان زنده دا زموږ جذبه ده کنه پاک دا کومه مونږ لا ډیر کارونه کوي تاسو مونږ دې ته نه پریره یار دا ورا ورا دا خبره نه ده په 20 کال کې 20 کال ځمغه کې پولیس کې ما پوه شو کنه دغه مندري سره مې کار کړل دي ولای کمر شت پړلې که سفارش باندې لي او دکې باندې لي ټیک شو دا خبر نه شو پتا پوي ما کنه یار از تاسو نه دا یار د دې جنډي خاطر خو کا کنه خبر نه شو یار سبا ته ورو ټول پاکستان مې دښنه کرونه گئی او دا مونږ ګوره دا سرګون نوټ ته سر جی د سې کار وکړه خپل سوټ بوټ پین بین کو شو دې خاطر دا شخ خپل مس زما له طرف نه د ام ول جوس وسکه خلک ګوري ته بیا به وای دا واله کنه واله شوت منه دي خما ته پیل ول شوت سکه خو دې کومه کنه راشه اصل سړی ما اصل باندې چلے گا ما دا خبر واله واله زما بس مونږ واس پرې چې زو چې سلیبریشن وکړو او واس مونږ برباد قوم دې برباد خلک دي دا روغ پولیس جوړ شوی ما سل روپے مونږه کړی اے ودری کا تا چا کوم زلم پر زول دا ګور 14 اگست ګور دوی دې جنډ ګور زول ته ګور یار مړه اخر زما اې دا خو روپے دی یار کم دی یار راوړه کنه رکشا مړه